دې ایڈمنسټریټر نه وځو او دا چې کوم پټ دی دغه ایڈمنسټریټر ته ځو دا راښکاره کوو دا فعالو دې ته به ننوځو دا غیب دی فی الحال هیډن دی دا دې دپاره به تاسو داسې وکئ په دې سټارټ بټن باندې به رایټ کلیک وکئ رن کمانډ ته به راشئ او په دې رن کمانډ کې به تاسې ولیکئ sigfol.msc security policy my system configuration okay دلته به راشئ تاسې local policies ته دلته به راشئ security options دلته به راشئ administrator account status ګوره دا disabled دی ډیسیبل مطلب غیر فعاله دی په دې به ډبل کلیک وکړئ او دا به انیبل کړئ اوکې اوس که تاسې وګورئ کمپیوټر بند کړئ بیرته سټارټ کړئ تاسو لاندې ګوره یو بل ایډمنسټریټر هم راغی خیال هم شته که نه دا کم صلاحیتونه چې په دې اکاونټ کې وو همدا صلاحیتونه د سره هم شته دی دا پاسورډ نه لري بس دې باندې کلیک کړه ډایرکټ به دې ته داخل شي که پاسورډ ته ورته ورکړي به ته ورکړي